السلام علیکم. زما نوم احتشام دی او موږ سٹارټ کوو د پېښور بورډ KPK ټیکسټ بک چې کوم دی دا 9th کورس د میتھمیټکس 9th کورس فل سٹارټ کوو ان شاء الله A to Z به کور کوو. نو زموږ چې کوم کلاس 9th میتھس بک دی دې کې فرست چپټر نامه د میټریسز څه ته وایي کلم چې موږ numbers per rows یا columns کې represent کو دیتا منگا وایو matrix. When numbers are represented in rows and columns then we call it matrix. Okay. हम जो हम exercise 1.1 देखिए कि question number first दे which are square matrices and which are rectangular matrices. वो square कम matrices दे मंग साव rectangular कम दिदा दिरा कड़ी दे A B C D E F. ټول راکړی دی کې سکویر کم دی او ریکټینګولر کم دی. نو سکویر یا ریکټینګولر میټرکس پیژندلو دپاره پهله چې تاسو ته پته وي چې order د میټرکس څه دی order څه ته وایي چې تاسو دا نه پیژنئ نو تاسو ډایرکټ نشئ معلومولی چې دا سکویر دی یا دا ریکټینګولر دی. نو order څه مطلب دی چې کله موږ سره ریټ سپوز یو میټرکس دی دا ما د ځانه واغست دا 1 1 0 0 0 1 1 1 صحیح ده. order دپاره رو پیژنئ او کولم تاسو به پیژنئ هم خو بیا واورئ چې څوک نه پیژني یا کنفیوژن رو وایي هوریزنټل لاین ته په دې کې دننه هوریزنټل لاین کم لاین دی دې لاین ته وایي داسې دې ته وایي رو او ورټیکل لاین داسې لاین دې ته وایي کولم. صحیح ده. نو دې میټرکس کې موږ ګورو چې هوریزنټل لاین څو دي مطلب روز موږ سره څو دي. نو دا پیلنۍ رو ده دا فرست هوریزنټل لاین دا سیکنډ جوړی او دا تھرډ. نو موږ سره 3 دي دې میټرکس کې چې کوم نمبر آف روز دي نو موږ به ولیکو چې 3 مطلب 3 موږ سره روز دي. اوس به موږ کولمز شمارو داسې دا لاین دا مارکر مې پیدا سه کې خود دا رو کولم دی دا بل کولم دی دا بل دی. نو کولمز موږ سره چې کوم دی 1 2 3 نو 3 کولمز هم دی موږ سره. نو موږ به ولیکو چې د دې میټرکس order موږ ته معلوم شو. order مطلب دا دی چې څومره روز دي دې میټرکس کې او څومره کولمز دي موږ ته معلوم شو. پهلنی 3 مطلب دی نمبر آف روز موږ سره دی 3. د سیکنډ 3 مطلب دی نمبر آف کولمز هم موږ سره 3 دی. نو اوس راځو سکویر او ریکټینګولر میټرکس ته او خپل کوېسچن سولف کوو. رو او کولم تاسو پیژندو انشاءالله کنسپټ به هم کلیر وي. موږ چک کوو چې دا سکویر دی یا نه دی. نو سکویر دپاره موږ سره یو کنډیشن دی چې نمبر آف روز او نمبر آف کولمز موږ سره کله یو میټرکس کې ایکول راشي نو موږ ویلی شو چې دا سکویر دی. نو order به معلوم کو order نه موږ ته نمبر آف روز او نمبر آف کولمز پته لګي. نو دا موږ سره رو نمبر 1 شوه او دا رو نمبر 2 روز دی ولیکه 2 نمبر آف کولمز هم پکې معلوم کړئ دا 1 او دا 2. نو سو ګورئ number of rows is equal to the number of columns in matrix A. So matrix A is square matrix. Number of rows or columns equal را لې کې نو مطلب دا دی چې A موږ سره square matrix دی یو فایند شو. اوس B کې وګوره number of columns او number of rows دا والا رو 1 رو 2 rows شو column 1 column 2 column 3 columns وګورئ rows 2 دي columns 3 دي equal نه دي چې equal نه دي so this is not square matrix. چې کله یو میټرکس سکویر نه وي نو دا به بیا ریکټینګولر وي. دلته کې ولیکئ ریکټینګولر میټرکس. سی ته ګورئ رو 1 رو 2 رو 3 column 1 column 2 column 3 درې پکې روز دي 3 کولمز دي روز او کولم پکې ایکول دي چې ایکول دي نو مطلب دا دی چې دا سکویر میټرکس دی
تاسو به ولیکئ C is square matrix. D ته ګورئ د D د سجبه غونته کیس دی صرف یو نمبر دی پکې -5 نو ګورئ داسې هوریزنټل لاین په والی دا والی یو رو شو 1 هم په دې ورټیکل لاین هم والی دا د دې کولم هم شو 1 ملټیپلای 1 مطلب دا دی چې رو هم 1 دی کولم هم 1 دی او موږ ته اوس ووایي چې روز او کولمز ایکول وي 1 1 ایکول دی یو رو د یو کولم so number of rows and columns in this matrix is also equal so this is square matrix موږ به ولیکو چې دا square matrix دی E موږ ته بل ګیون دی E دې کې روز څو دي horizontal lines only one line rows 1 2 نو د دې order موږ سره دی 1 over 2 نو دا rectangular دی square نه دی rectangular data ګورئ F ته 1 2 rows دی columns only one column نو دا هم rectangular دی square نه دی نو question number 1 نه تاسو صرف دا زده نه که چې square matrix او rectangular matrix صحیح تاسو دا هم زده که چې رو څه ته وایي او column څه ته وایي او بل تاسو چې کوم ډېر امپورټنټ شیز زده کړو هغه د order of the matrix تاسو د matrices orders هم زده که چې څنګه به order معلومې